الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن چې کوم ټاپک موږ ایکسپلین کوو هغه دی اباوت پی ایچ اینڈ پی او ایچ او په هغې باندې څه اگزامپل کیلکولیشن کول ټیک شو که نه حاجي نو د ټول نه اول چې دی موږ له پېژندل پکار دی چې پی ایچ څه شی دی د هغې میتھمیټیکل فارم څه دی او پی او ایچ څه شی دی او د هغې میتھمیټیکل فارم څه دی د هغې نه پس په انشاءالله بیا په دې باندې اگزامپل کوو ها د ټول نه اول پی ایچ څه ته وایي پاور آف هایډروجن دا ماته ښیي چې په یو سلوشن کې د هایډروجن مقدار څومره دی هایډروجن چې په یو سلوشن کې څونه ډیریږي د دې خبرې مقصد دا دی چې اسیډیټي د سلوشن سیوا کیږي تیزابیت پکې سیوا کیږي پښتو چې ورته وایي نو میتھمیټیکلی دې چې مونږ الو که نه نو پی ایچ مونږ الو چې دا برابر دی اول خو تیوریټیکلی دا چې دی اټ از the negative log of हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन मतलब په سولوشن کې د هایدروجن مقدار څونه دی ماته دا ښیي هایدروجن آयन کنسنټریشن پیچ ماته دا ښیي څه ښیي چې ماته وایي چې په یو سولوشن کې د هایدروجن مقدار څونه دی او چې څونه په سولوشن کې د هایدروجن مقدار ډیری هغه بر په سولوشن زیاتر اسیډیک امر به زیاتر تیزابي حاجی دغه شانتي اوس میتھمیټیکلی دا موږ لیکو چې پی از اکول ټو minus log of hydrogen ion concentration دا د میتھمیټیکل فارم دی په دې فارم باندې موږ نومریکلی کوو خو د سره ریلیټډ ټرم چې دی نو هغه پی او ایچ سره پی او ایچ څه شی دی پاور اف هایدروکساید آیون مطلب د ماته بیس کریکټر چې دی شو کوي بیس کریکټر یعنی د ایسید خلاف چې کوم سولوشن یې هغه ته بیس وایي یعنی بیس کریکټر ماته شو کوي دا موږ څنګه ډیفاین کوو it is the negative log of hydroxide ion concentration لکه د دې نه موږ ته دا اندازه لګي چې سبستانس څونه بیسیک دی څونه چې هایدروکساید آیون ډېر هم هغه بیسیک وي څنګه چې ما تاسو ته وویل چې څونه هایدروجن ډېرېږي لکه دا مقدار څونه ډېرېږي هم به هغه اسیډیک کېږي دغه شان دي چې څونه هایدروکساید آیون ډېرېږي هغه سولوشن بیسیک کېږي به ټیک شو که نه ها میتھمیټیکل فارم د څه دی پی او ایچ نیګیټیو لاګ آف hydroxide ion minus concentration pOH is equal to minus log of hydroxide ion concentration pH से minus log of hydrogen ion concentration pOH से minus log of hydroxide ion concentration for example زمونږ سره یو بیکر دی یو سولوشن دی په دې کې زما سره 10 هایدروجن آیون دي څونه هایدروجن آیون دي مطلب هایدروجن آیون پکې ډېر دي ها بل بیکر دی زما سره پای کې تقریبا 7 هایدروجن آیون دي نو موږ چې دا اندازه لګو چې په کم یو زیات اسیډیک دی نو هغه موږ په دې پی ایچ باندې لګو د دې پی ایچ ګورو پی ایچ سکیل ګورو د دې چې کم یو کم سولوشن کې چې هایدروجن ډېر مطلب دا ډېر اسیډیک دی په کم کې چې هایدروجن کې بیا هغه لیس اسیډیک دی ٹھیک شو کنه دغه شان دي چې زما سره په یو بیکر کې هایدروکساید آیون موجود دي سپوز 10 هایدروکساید آیون دي او په بل بیکر کې زما سره چې 15 هایدروکساید آیون دي کوم د اندازو لګي راځي چې هایدروکساید آیون چې په کوم کې دي دا به ډېر بیسیک په کوم کې کوم به لګ بیسیک نو دا خبر موږ د پی او ایچ په ذریعہ چې معلومول شو چې په چا کې چې هایدروکساید آیون ډېر دي یعنی مور بیسیک دی چا کې هایدروکساید آیون کم دي لیس بیسیک دی چا کې هایدروجن آیون ډېر دي مور اسیډیک دی چا کې هایدروجن آیون کم دی هغه لیس اسیډیک دی ٹھیک شو دا ډیفینیشن از د چې pH is equal to it is the negative logarithm of hydrogen ion concentration یا mathematically pH is equal to minus log of hydrogen ion concentration pOH it is the negative log of hydroxide ion concentration mathematically pOH is equal to minus log of hydroxide ion concentration بس په دې باندې نومریکلی مونږ کوو ها هغه نومریکلی چې دي هغې ته بس توجه راکړئ start ما start کړی لاندې اټومیټ شي دا خبر به بس کټ کوستل ښه دي اوس کوېشن په دې باندې کوو ښه
Example راځي وای calculate the pH and pH of 0.01 molar solution of nitric acid. Calculate pH and pOH of 0.001 molar HCl solution. HCl solution. تاسو ته وایي چې یو سولوشن دی په هغې کې 0.001 مولر HCl پراته دي. تاسو د هغې پی ایچ هم معلوم کړئ، د هغې پی او ایچ هم معلوم کړئ. پی ایچ هم معلوم کړئ او پی او ایچ هم معلوم کړئ. نو دا پیپر کې راځي، دا امپورټنټ دی. د دې لپاره کار دی که نه چې دا اگزامپل شو. د دې لپاره کار دی چې دې نه اول تاسو کم ریاکشن چې تاسو درکړی دی، کم سالوینټ چې تاسو درکړی دی لږ په ریاکشن ایکویشن فارم کې ولیکئ. ها answer. We know that HCl when dissolved in water, HCl چې کله ډیزالو شي په واټر کې، څه کې په واټر کې ډیزالو شي، دی به H پلس راکړي او Cl ماینس به راکړي. او چونکې تاسو پوه ده چې HCl چې دی هغه سټرانګ ایسډ دی. څه دی؟ سټرانګ ایسډ دی، نو دی به مکمل ډیسوسیټ کېږي. نو زما سره چې کوم دا 0.001 مولر د کنسنټریشن دی، دا د هم دی، خو دا د هایدروجن آین هم دی. په دې خبره ځان پوهږئ ښه، چې تا له یو سولوشن درکړي او تا ته وایي چې په دې سولوشن کې 2 مولر HCl دی، 2 مولر د پی ایچ هم معلوم کړه، د پی او ایچ هم معلوم کړه. د دې لپاره طریقه کار دا دی چې تا دلته کې ایسډ درکړی جو هغه داسې ولیکل اول، که تا له بیس درکړی هغه له اول داسې ولیکه. اوس به ته بیا سوچ کوې چې دپاره خو غواړي دوه څیزونه، یو دا څیز غواړي یو دا څیز غواړي. آیا زه پی ایچ لول معلوم کړم که پی او ایچ لول معلوم کړم؟ نو ته به دلته ګورې که سیز ایسډ و، لکه اوس دا HCl ایسډ دی، ته لول پی ایچ معلوم کړه او بیا وروسته پی او ایچ معلوم کړه. که چېرته کې سیز بیسي، ته لول دلته کې د HCl NaOH درکړی، لکه دې سی جي calculate pH and pOH of 0.001 molar NaOH solution. دا خو بیس دی که نه؟ ته بیا څه وکړه؟ ته بیا پی او ایچ لول معلوم کړه، پی ایچ بیا معلوم کړه. نو اوس راځو چې څنګه راکېږي. ها ګورې دې کې لول ګیون ډیټا راولئ، کومه ډیټا چې پکې موږ راکړې ده هغه ترې وباسئ. نو د تاسو ګورئ دې کې د هایدروجن آین کنسنټریشن ویلیو ما راکړې ده، دا ګیون ده. ها د هایدروجن آین کنسنټریشن ویلیو ترې راولئ، اسونه دی 0.001 مولر. دا زه په دې سټایل کې هم لیکلی شم، دا زه په پاور فارم کې هم لیکلی شم. پاور فارم کې به څنګه لیکم؟ د پاور فارم لیکلو لپاره به 10 ولیکئ او دا 0.123 ټایم باندې خوا راواستو، نو -3 به ولیکئ. نو دا 0.001 چې دی دا زه داسې لیکلی شم چې دا 10⁻³ مولر دی. دا پوینټ مې دې راوستو 1 ټایم 2 ټایم 3 ټایم ما دې ته راوستو. نو د 3 ټایم راغی، خو کوم طرف ته راغی؟ ښي طرف ته راغی، -3 شو. که دې طرف ته راتلو بیا به څه راتلو؟ پازیټیو راتلو. ښه جي، نو دا 10⁻³ ما ولیکو، دا د هایدروجن کنسنټریشن شو. ها اوس ما له خو په سولوشن کې دا راکړی که نه، په ایکویشن کې ایگزامپل کې اوس ریکوایرډ څه دی؟ غواړي څه شی؟ غواړي څه شی؟ کم څیز غواړي؟ ما ته وایي پی ایچ هم معلوم کړه او موږ اوس فارموله یوز کوو که نه. نو د فارمولې یوز کول زموږ سره ما تاسو ته وویل چې تاسو دې سیز ته وګورئ، که ایسډ ولرئ به تاسو د پی ایچ فارموله یوز کوئ. د پی ایچ څه فارموله ده؟ ماینس لاګ اف هایدروجن آین کنسنټریشن، یو فارموله دا ده. اوس د او ایچ د پی او ایچ معلومولو لپاره تاسو هغه فارموله نشئ یوز کوئ، لکه چې پی او ایچ از ایکول ټو ماینس لاګ اف هایدروکساید آین کنسنټریشن. ولې؟ زما سره په سولوشن کې صرف ایسډ دی، او ایچ نشته، نو زه به دې لپاره الټرنیټ بله فارموله ده، یو فارموله به دا یوز کوم او بل فارموله به یوز کوم پی ایچ پلس پی او ایچ از ایکول ټو 14. نو دې لپاره لاول به زه پی ایچ معلوم کړم، د هغې چې څه ویلو راشي په دې کې به پوټ کړم، دا ویلو به اخوا واړم، د 14 نه به یې ماینس کړم چې پی ایچ به معلوم شي. نو اوس ګورو چې څنګه چې نه معلومېږي. ها ګورئ اوس کلکولیشن دغه کېږي. ها طریقه هم هغه ده، دا فارموله راولئ، پی ایچ از ایکول ټو ماینس لاګ اف هایدروجن آین کنسنټریشن، په دې کې ویلو پوټ کړئ. نو د هایدروجن آین کنسنټریشن څه ویلو ده زموږ سره؟ دا ده 10⁻³ یا 0.001 10⁻³ ټیک شو که نه؟ طریقه کار دی که نه؟ ځان پوه کړئ چې دا -3 به راولئ او په دې ماینس او د لاګ په منځ کې به یې کېدی. دا پاور چې دی دا به راولئ د ماینس او د لاګ په منځ کې به یې کېدی.
نو دا ماینس په خپل ځای دا ماینس 3 دلته راغی او لاکټین راغی. لاکټین چې دا د 1 برابري لاکټین نه څه برابري 1 دی خو دې ختم شو ټیک شو کنه. اوس دا ماینس او دا ماینس ملټیپلای شي دا پلس 3 شي کنه مطلب ستا پی ایچ ویلو سره رااله 3 رااله پی ایچ ویلو ستا سره رااله پی ایچ ویلو ستا سره راغله 3 راغله. اوس پی ایچ معلومول لیکنه پی ایچ معلوم شو هغه څه دی 3 راغی. اوس پی ایچ معلومول ما تاسو ته وی چې زه دې فارمولا نشم یوز کولای چې پای کې پی ایچ از ایکوال ماینس لاګ او ایچ ماینس آی دي ولې ما سره په سولوشن کې پی ایچ دا او ایچ نشته زه به دا فارمولا یوز کوم بس به دا څنګه یوز کوم ګوره دې تاسو وکړئ پی ایچ پلس پی ایچ از ایکوال ټو 14 د پی ایچ ویلو سره راغلی دا 3 راغلی دا پی ایچ ویلو سره راغلی دا پلس پی ایچ از ایکوال ټو دا 3 اخوا طرف ته واړو از ایکوال ټو اخوا چې کله سیز یا سکی ساين بدلیږي دا پلس ته دا بس شي ماینس 14 ماینس 3 بس شي 11 وګوره تاسو سره چې پی ایچ راوته وګوره دا پی ایچ 3 شو او دا چې پی ایچ 11 شو دا ستاسو سولوشن په کوم سولوشن کې چې تاسو سره ایچ سی ال پروت او دا دونه کنسنټریشن دا غ پی ایچ ویلو 3 دا او پی ایچ ویلو 11 دا وس چون کې سیز اسید ده د پی ایچ ویلو چې سونه سمالي د دې مطلب دی چې هایدروجن آین ډیر دي د پی ایچ ویلو چې سونه سمالي دی مطلب دی چې هایدروجن آین هغه مر ډیر دي یعنی ستا اسید چې هغه سترونګ اسید دی ځکه چې د 3 نه بخته 3 2 1 د سره بخته راځي اسید خسترنګ کیږي مستره ایچ سی ال چې کافي چې نو کنسنټریټډ او خو ډینجر سولوشن دی په دې پوه شوي د مخکې مونږ وی چې پیج څه ته ماینس لاګ هایدروجن آین کنسنټریشن بیا مونږ وی پی او ایچ څه ته هغه ته مونږ وی چې ماینس لاګ هایدرو اکساید آین کنسنټریشن بیا به مونږ نومریکل وکړو نومریکل دا چې تاسو پی ایچ معلوم کې پی او ایچ معلوم کې د 0.001 مولر ایچ سی ال سولوشن نو تاسو چې دلته سولوشن کې صدر کړی د خبر اول ټول اول هغه په دې فارم کولې کېدل ته دې بس ان او ایچ در کړی تاسو ان او ایچ ولیکئ او ان پلس او ایچ ماینس ته ولیکئ هغه د هغه ویلو ولیکئ بیا ګیون ډیټا چې دلته کې ایچ ته نو ایچ پلس پیدا کړی چې او ایچ دلته تاسو ایچ ماینس لیکئ هغه ویلو ولیکئ طریقې د کړه بیا به وګورئ سره نه وړي پی ایچ وړي پی ایچ وړي که اسید دی چې ته په اساس باندې پی ایچ ولګو ماینس لاګه هایدروجن آین بیس ته نو بیا پی او ایچ ولګي او ماینس لاګه او ایچ ماینس آین وایي کنه او بیا چون کې دا بل فارم چې سولوشن کې یو سیز دی لکه اسید دی چې پی ایچ فارمولا یوز کا که بیس دی چې پی او ایچ فارمولا یوز کا نو دا دویم فارم چې کوم پی ایچ ته معلومه خو معلوم بشي پی او ایچ معلومه به په دې فارمولا معلوم کا یا که بیس ته پی او ایچ په دې فارمولا معلوم کې نو پی ایچ به په دې فارمولا معلومه نو ویلو پټ کا ګوره اسید دی چې ماینس لاګ هایدروجن آین کنسنټریشن ماینس لاګ 10 پاور ماینس 3 رول دا چې ماینس 3 به د ماینس مخکې ماینس د لاګ په منځ کې راشي ماینس ماینس کینسل شو لاګ 10 ډول برابر شو یعنی پی ایچ 3 راغی ته چې اوس پی او ایچ معلومه تاسو بیا د خبرو کوم چې سولوشن د اسید د بیس نه نو زه ماینس لاګ او ایچ آین کې فارمولا نشم یوز کولای زه به دا فارمولا یوز کوم د پی ایچ ویلو معلومه کړم چې 3 دا ا پی او ایچ چې نه معلومه دا 3 اخوا واړه ماینس کا سره پی او ایچ ویلو را او دا امپورټنت کوېسچن کې راځي پیپر کې راځي په دې کې څه کنفیوژن نو تاسو کې شته پکې